د معاشي چارو کارپوهان وایي د یوې ملټي نېشنل کمپنۍ لخوا د شیرز خرڅولو ګام څه نوې خبره نه ده. البته پاکستان کې د بې باوره کاروباري مارکیټ له کبله کمپنۍ اندېښمنې دي، ځکه چې نړیوالې کمپنۍ په ډالر کې کاروبار کوي او د هغې ارزښت ورځ تر بلې پرېوتو لور ته روان دی. او شل کمپنی چې نه هغه ټول ترانزیکشن په ډالر کې کوي، نو د دې ډالر انسټیبیلیټي د وجه نه هم یو لوکل انویسټر هم خرابېږي، لوکل انویسټر ته هم نقصان کیږي خو انټرنیشنل انویسټر ته هم ډېر زیات نقصان کیږي. زما په خیال د شل چې ټولو نه غټه وجه نو هغه د ډالر انسټیبیلیټي د وجه نه دوی دومره. شل کمپنۍ روان کال د مارچ په میاشت کې یو ریپورټ کې ویلي چې کمپنۍ په کال 2020 کې د 3.4 ارب روپو د ګټې په مقابل کې د کال 2020 د دسمبر اخیری نیټې پورې ختمیدونکي کال کې د 3.3 لک روپو تاوان کړی. کمپنۍ دا راز لیکلی دي چې تیر کال په کلیز بنیاد په کاروبار کې د 8.2% اضافي باوجود کمپنۍ نقصان کړی دی. اقتصاد پوهان وایي شل کمپنۍ چې د بجټ وړاندې کېدو سم دس کومه فیصله وکړه دا ډېری معنی لري. وایي امکان دی چې ملټی نېشنل کمپنۍ دا ګڼي چې د پاکستان کلیزه بودیجه د خسارې ډکه ده او په داسې حالاتو کې به معاشي وضعیت نور خراب شي. خو کېدی شي پاسیبلټي دغه ده چې دوی چې دا ګورنمنټ چې کم بجټ پیش کو مې بی دی آر ناٹ ویری کانفیڈنٹ چې دا بجټ به ډېر زیات یوزفل وي پاکستان اکانومی دپاره یا اکانومی کې به سٹیبلٹی راولي او دوی دا ایکسپیکټیشن لس لگ ایکسپیکټیشن ساتي چې دا ډالر به کنټرول شي او دا اکنامک کنډیشن به کېدی شي دا بجټ به دا امپروو نه کی چې دا شیل پیٹرولیم چې بزنس دی دوی هغې دپاره پرافیټیبل پاتې شي. تیره میاشت د ایشین لایټ انټرنیشنل د یو رپورټ تر مخه په پاکستان کې کارکونکي ډېری نړیوالې کمپنۍ او کارپوریشن د کاروبار په حکله د نوو ادارتي خنډانو له وجې ډېری بې آرامه دي. د رپورټ تر مخه د نړیوالو کمپنو ته تر ټولو لویه ستونزه د زری مبادلې د انتقال او خصوصا د فوریکس اکسچینج سخت ادارتي واک ښودلی شوی دی او له دې ستونزو له وجې د کمپنو حکومت پاکستان ته تیرو څو میاشتو کې په خپلو فعالیتونو کې رامنځته شوي ستونزو په اړه څو واری خبرداری ورکړې. ایشین لایټ انټرنیشنل په خپل رپورټ کې سیمنز پاکستان، پراکټر اینڈ گیمبل، اوریکل سروسز، آی بی ایم پاکستان، میریټ هوټل، ٹرائی کمپنی خودلی چې په پاکستان کې د خپلو شرکتونو ودرولو په سمجیدګۍ سره غور کوي. عثمان خان، وایس اف امریکا، ڈیوا، پیښور.